السلام علیکم دا د بهر ملک سویډن ویډیو دا دی ویډیو کې به تاسو له معلومات هم درکو او د بهر ملک سویډن خکلی نظاری به درته هم خایو نو راځی زما سره تو یہ پشاور ایئرپورٹ ہے اور یہاں سے میں ٹریول کر رہا ہوں फ्लाइट है तो यहाँ पर अभी 3 घंटे स्टे है निजात खान डेरा माना ना डेरा मेहरबानी چې تا مال دومره موقع راکړه بهر ملک چې کم زه چې کم ځای ته تللی وم ماسخوتن منځ او د سهار منځ د هغې په منځ کې دومره فرق وي لکه 2 غنټې یا 3 غنټې 2.5 غنټې سمتنګ داسې راځي که نه ښه مطلب د شپې کم ټایم چې لکه کم ټایم کې چې تیاری هغه تقریبا 2 غنټې او شپه یې داسې لکه ورځ ځکه چې هغه ټول لایټنګ هغه سیستم وي نو پای کې داسې پته نه لګي خو مونږ ته صرف د ټایمنګ نه پته لګي او د دغه نه که نه دلته خو زمونږ په بازار کې که تاسو وګورئ نو خلک بس پیسې میسې راولي او بازار ته لاړ شي او داسې واړه واړه دوکانونه وي که نه نو تاسو چې به دې کم ملک کې وایي نو دلته څه سیستم وي لکه ګروسری شوه ٹھیک شو او کپڑے شوې دغه شانتي بسکټ شو یا هر شی چې کم دی چې ستا د کم د خوراک سره ریلیټډ دی یا داسې پورشن یې پکې هم وي چې په هغې کې ګارمنټس او دا شیزونه پکې هم پراته وي نو مطلب هر شی د ضرورت شی چې دی هغه تاسو ته په دغه یو مال کې میلاویږي هلته کې چې دی نو مطلب د چا سره په جیب کې پیسې نه وي د هر چا سره کارډ موجود وي او په دغه کارډ باندې هغه مکمل سوداګانې کوي ډیجیټل سسٹم دے کیش لیس کنٹری کا پوٹیٹو اور یہ دیکھ لیں بل دلته زمونږه سلور موسمونه یې کنه نو تاسو چې دی کم ملک ته تللي یئ نو په دې کې لکه ګرمي څنګه یي یخني څنګه یي دوه سیزن او هغه هم داسې چې زیاتره پکې یخني کمپلیټلی هغه ټوله یخني او په هغې کې واورې ورېږي او ډېر یخ موسم وي دوو میاشتو دپاره زیاتو نه زیات هغه د 2.5 میاشتو دپاره سمر سیزن راځي او په هغې کې هغه خلک ډېر انجویمنټ کوي نور چې یخ چې کمی نو په هغې کې دومره خلک انجویمنټ نه شي کولی ځکه چې واورې یا ور که نه ډېرې قصې کیسې پکې نو په هغې کې خلک دومره خاص بهر ته نه شي راوتی او په سمر سیزن کې هغه انجویمنټ دغه 2-3 میاشتې د هغو دپاره انجویمنټ او د هغو انجویمنټ کې هغو لکه څه کوي د هغو څه مصروفیت دي څه کوي دا لکه مطلب هغو بهر ته راوځي نو هغه ډانسینګ او ورسره کار شوز شو کنه لکه کار شوز پکې هم کیږي میوزیک او دی ټول سیډون تراځي گیمز وغیرہ پکې به انتهایی سیوا کوي مطلب لایف انجوای کوي ځکه چې په یخ موسم کې خواغو بهر ته نشي راوته مطلب پارټیز او دی سیزن لنه شي تلل کنه بهر چې کم انجویمنت کوي نو هغه په دغه سمر سیزن کې کیږي Heaven let the light shine down. Whoa, oh, heaven let the light shine down.
تاسو ګرځې نو ځای په ځای باندې لکه دا ونې لګېدلې که نه څه سیستم دی د دې ګورنمنټ دا سیستم جوړ کړی د هغو هلته کې سیزنې دوه دي خو هغې کې هغو دومره ونې نه هلی بوټي نه هلی د هغو په ایون دا چې د کورونو مخې ته هم هغو خپل بوټي نه حل کړي دي ونې نه حلې کړي دي او په د سیټیز کې پبدن نه لکه یو شټ دوکانونه په هغې مخې د هغو مخې ته هم هغه ونې موجودې د ونو هغو بې انتهایي خیال ساتي د دې دپاره خپل کمپنیز چې دی هغه هیر کړي دي او هغو دغه بوټي لګول شو د بوټو خیال ساتل شو دا ټول هغو کوي که فرض که ونه غزاره شي یا یو ونه هغو کټ کړي د څه د وجې د وجې نه لکه مطلب یا په خوران ځای کې موجوده وي که نه نو هغه کټ کړي او د هغې په ځای باندې په نو بل ځای کې د هغې په سایډ باندې یو څلور پنځه ونې نورې نه حالي شوز الته کی لکه په دې سمر سیزنز کې دا کیږي کنه نو دا بهر تر او باسي او لکه یو قسم خپل انجویمنت کوي دی خلکو ته دغه خی کنه چې دا مخکینی گاډي دی او موږ دومره هغه تلکو ته موډیفاید کارز وای کنه نو هغه کې لګو دي موډیفیکیشنز کړي چینجز په ګراوستي او لکه یو نیو لوک ول ور کړي خو دې ته موږ کلاسیکل کارز وای تر هلک چې دی نو هغه فټ دی لکه صحتمند دی داسې لکه څوک پکې غټ هم نشي نه پکې ډېر وچ دي هغو د فټنس په حواله سره ډېر زیات خیال ساتي که موسم هر څنګه وي خو هغو بهر ته راوځي او هغو منډه وهي که هغه سهار دی که مازیګر دی که ماښام دی یو سپی ورسره وي او هغه مخکې روان وي او د منډې پسې وهي که نه ویسے یہ اگر برف باری نہیں ہوتی یہاں پر بہت زیادہ اچھا وہ فیل ہوتا ہے لیکن ابھی بھی صحیح ہے لیکن اس میں زیادہ اچھا لگتا ہے سو ایکٹیویٹیز دی او استاد مطلب فیملی بیک گراؤنڈ چې دی هغه سره دی او روان وخت پر استا سپلینز دی زموږ فیملی چې دنو هغه هوټل د بزنس سره وابسته دی سټډیز هم روان دی او ور سره آنلاین بزنس زوم کو په سویډن کې صحیح زکړی دی چې موږ واچ هغه دلته کې راوړو د پښتنو لپاره هغه یو فلاو بهبود لپاره یو کار روان شي دلته یو آنلاین سیستم لانچ کو چې هغه نوم دی په فیسبوک باندې هم شته او الته کې هم په فیسبوک مارکیټ پلیس باندې خو دلته کې هغه مارکیټ پلیس نشته نو موږ یو هغه سپیسیفک نیم ورکړی دی او پیج جوړ کړی دی جانی تا کمپنی پنیم باندې هغه پاغې باندې بزنس کوو میں ہوں قیصر سیٹھی اور میں ہوں خراسان خان اور آج ہم سٹاک ہوم مین سٹی میں ہیں اور یہاں کا سمر جو ہے بہت زبردست ہوتا ہے زمونږ اډینس ته سم میسج ورکول غواړی
پکار د چمنګ خپل کنټری چې دی اغه صفا وساتو او ورسره بوټی چې دی ونی چې دی داغه مونږ خیال وساتو زمونږ چې کم نیچر دی اغه مونږ نیچر مونږ خراب نکو دا سواد چې دی دا په سبانه مشهور دی دا په دې خولي موسم باندې لکه د سواد مونږ وای چې کنه سواد اس دبليو ای ټی نو سنو واټر ایر ټریز نو زمونږ ابو هوا اغه د څه د وجینه اغه د ونو بوټو د وجینه چې دی اغه خده نو پکار چې مونږ ونی بوټی نور هم نه هلکو او داغه خیال مو ساتو او به دې ټوله ویډیو ما داسې یو ځای نه دی لیدلی چې هلته ریپر کاغذ پروت یا داسې ګندګي پرته وي نو موږ هم دا پکار دی چې د خپل ماحول چې دی موږ په خپله خیال وساتو یوازې دا نه ده چې زمونږ ګورنمنټ چې دی هغه به د دې خبرو خیال ساتي نو اوله ذمہ داري زمونږ د ودای نه پس بیا زمونږ د ګورنمنټ ته قیصر سیټی صاحب خبرې تاسو واورېدې انشاءالله په یو بل ویډیو کې به ملاقات کوو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ